बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन बमुंगा तो चैप्टर नंबर 2 टॉपिक नंबर 4 को टर्म एसोसिएटेड विद मोशन बस खबर ला चीज मुंग सरा त मोशन सरा स टर्म दे चे अगा रिलेटेड दे एसोसिएटेड दे मुंग बनाने नी लेक्चर के मुंग सको आव डिस्कस को पाई के जमुंग सर राजी पोजीशन राजी डिस्टेंस राजी डिस्प्लेसमेंट राजी स्पीड वेलोसिटी एक्सेलरेशन دا چې کوم دی ته دې دا کنسپټ چې دی دا زم سره څه شی دی په فزیکس کې دا بیسک دی چې څو پورې مونږ دا بیسک کنسپټ نه دي زده کړی نو مخکې چې څومره هم فزیکس راځي نو په هغې باندې به څه کېږي مونږ به پرې نه پوهېږو نو مونږ سټارټ هلو ته څه شي نه ته پوزیشن نه پوزیشن چې دی زم سره څه شی دی د ټرم پوزیشن ډسکرایب د لوکیشن اف ا پوینټ آر پلیس with respect to some reference point پوزیشن زموږ سره څه ته وایي پوزیشن زموږ سره دا دې ته وایي چې دا ابجیکټ په کوم ځای کې دی او دا کوم ځای چې موږ وایو دا به زموږ سره ته یو خاص پوینټ نه به موږ هغې ریفرنس ورکړو فار ایگزامپل زه تاسو ته ووایم چې ستاسو سکول په کوم ځای کې دی په بک کې هم زموږ سره دغه ایگزامپل لیکلی دی نو زموږ سره دوه پوینټس دي یو کس چې دی هغه زموږ سره پوزیشن اے باندې ولاړ دی بل زموږ سره په پوینټ بی باندې دی نو یو وایي چې زموږ ته کور نه څومره دی 500 میټر لري دی او دا بل هم وایي چې زموږ سره څه شی دی 500 میټر لري دی نو په دې کې دا خبر راځي چې د ده نه په یو ډایرکشن کې دا پوزیشن چې دی د سکول نه پوزیشن لري دی او د بي نه جدا دی که نه یا ته دې نه علاوه بله دا خبره چې تاسو کور ته ځئ ته کور نه ته کالو شي چې کوم ځای را روان یې صحیح ده نو مونږ څه وایو یو خاص ریفرنس پوینټ ورکوو که نه چې کوم ځای ډېر مشهور یا ډېر خلک پیژني نو خلک څه وایي ته دې ځای سره خواته یم صحیح ده نو دغه چې دی زموږ سره یو ریفرنس پوینټ شو او ته هغې نه زموږ سره ته څه پته ولګي ته پوزیشن پته ولګي که نه چې کوم ځای دی نو دې ته موږ څه وایو پوزیشن ورته وایو بیا پسې راځي زموږ سره څه شی ډسټنس او ډسپلیسمنټ راځي ډسټنس زموږ سره څه ته وایي ډسټنس زموږ سره دې ته وایي چې د لینث بټوین د پات یا زموږ سره لینث اف د پات بټوین 2 پوینټ از کالډ ډسټنس ډسټنس زموږ سره دې ته وایي چې زموږ سره ته دوو پوینټ په منځ کې څومره فاصله ده که چېرې مونږ وګورو مونږ یو پوینټ اے واغستو بل مونږ څه شی واغستو پوینټ بي واغستو ته دې نه مونږ څه کوو ته اے پوینټ نه مونږ ځو بي ته زموږ سره ډفرنټ پات را کېدی شي که نه دلته ډفرنټ پات باندې مونږ تللی شو که نه نو دا زموږ سره څه شی دا ټوټل چې دی دې سره زه ډاټډ لاین راکاږم دا ډاټډ لاین چې دی دا اصل کې زموږ سره څه شی دی د دې ډسټنس دی چې څومره لینث دی د دې دا ما څه وکړو دا ډاټډ لاین باندې دا ته دې لینث راغی یا ته دې نه علاوه په دې نه علاوه مونږ په بله لار به کې هم تللی شو که نه بل پات هم فالو کولی شو که نه دا زموږ سره دا جدا ډسټنس راغی چې څومره زموږ سره مینی نمبرز به راځي زموږ سره چې ډېر شی نمبرز به راځي ته پوینټ اے نه مونږ څه کوو بي ته راځو داسې په برې سایډ هم راتلی شو نو دې ته مونږ څه وایو length of the path between 2 points is called distance between the point دا زموږ سره ډسټنس راغی که نه د دواړو پوینټ په منځ کې بیا چې دی زموږ سره ته ډسټنس ویلیو چې ده دا به همیشه دپاره سي پازیټیو وي بل زموږ سره ډسټنس چې دی دا زموږ سره څه شی دی سکیلر کوانټیټي ده او سکیلر کوانټیټي ځکه ده چې صرف د میګنیټیوډ نه چې دی زموږ سره ډسکرایب کېږي د ډایرکشن پکې څه ضرورت نشته که چېرې مونږ وګورو ته اے نه بي ته راځو نو مونږ داسې هم راتلی شو دا هم یو ډایرکشن دی خو دې ته ضرورت نشته که نه بل زموږ سره دا هم زموږ سره څه شی راځي ډسټنس راځي دا ټول زموږ سره څه رالو دا ډسټنس اگزامپل رالو بل د دې نه علاوه که چېرې مونږ دا سمبالیکلی ډینوټ کو نو ته څه نه ډینوټ کو ته ایکس نه ډینوټ کو ته آر نه ډینوټ کو ته ایس نه ډینوټ کو او بلې ته څه نه ډینوټ کو ته ډي نه ډینوټ کو ته دې نه علاوه ته دې چې کوم زموږ سره ایس آی یونټ دی سیسټم انټرنیشنل کې چې ته دې کوم یونټ راځي زموږ سره هغه زموږ سره څه شی دی میټر دی بیا په دې پسې زموږ سره راځي ډسپلیسمنټ چې دی زموږ سره څه شی راغلی شي the shortest distance between two position یا straight distance from one point to another point دې ته به مونږ څه وایو ډسپلیسمنټ به ورته وایو که چېرې مونږ دې ته وګورو دلته به زموږ سره ته اے پوینټ نه بي ته شارټیسټ ډسټنس کم وي خو سټریټ لاین به راځي که نه چې کوم زموږ سره ته دې نه دا سټریټ لاین راغی دې ته به مونږ څه وایو ډسپلیسمنټ به ورته وایو شارټیسټ ډسټنس دا دی که نه باقي زموږ سره ټول که مونږ وګورو ته هغې لینث پسې وایي که نه ته ټول نه شارټ چې دی زموږ سره څه راغی سټریټ لاین راغی
No munga wache straight distance from one point to another point is called displacement. Ya double definition mali kare the shortest distance. No ta jam sara shortest razi gana. De ta munga sawayu displacement hota wayu. Since jamu sara distance value positive or adla daga shan jamu sara the displacement value chira da jamu sara positive hum ke deshi negative hum ke deshi और बस jamu sara sakigi zero hum ke deshi. तदेन अलावा जम सरा डिस्प्लेसमेंट चे रेदा जम सरा सरा वेक्टर क्वांटिटी दा जका वदिक बजम सरा द डायरेक्शन जरूरत ये जका ची मुंगा गुरुनो मुंगा वायु चे शॉर्टेज डिस्टेंस रा होता एन बी दा रगना तीसरा मुंगा सुगु कम मुंगा परुन खबर कड़े वा त वेक्टर या त वेक्टर क्वांटिटी ना मुंगा सका ग्राफी करी मुंगा संग रिप्रेजेंट को द एरो चे रे दा मुंगा से शो की डायरेक्शन शो की द डिस्प्लेसमेंट चे कम डायरेक्शन गिरे ब्यादा दिन अलावा डिस्प्लेसमेंट से मुंगा डिनोट को संगा न डिस्प्लेसमेंट मुंग संग डिनोट को तो x ना होता सरमा परुन प वेक्टर क्वांटिटी की खबर दा कड़ेवा चिजमु सर बसी पासा पे ए रोई या तो दिन अलावा मुंग सिरी कलेशु बोल्ड पेस लेटरम लिकलेशु या वा मुंगा देता पास को बार को दासिम डिनोट कवलेशु तो x ना तो r ना तो s ना और तो d ना मुंगा सको डिस्प्लेसमेंट चेरे जम सरा डिनोट की खुदा लाजमी था बयात सादे जबदी के वजम सरसी तफासा पे ए रोई या वा बोल्ड बेस लेटरी या वा बेसी बार भाई संग जम सरा तदी डिस्टेंस जम सरा यूनिट सरे ऐसा यूनिट मीटर दे दगशान जम सरा तदी यूनिट सरे जम सरा मीटर दे ब्या एक्सरसाइज के क्वेश्चन राजी डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट चले जीरो के देशी कनिशी के दे नागर मुंगा ब्या खबर सुबह एक्सरसाइज पर क्वेश्चन के खबर को चिकला जम सरा क्लोज पाथ रागे क्लोज पाथ मतलब दा जिता आगे स्टार्टिंग पॉइंट और एंडिंग पॉइंट चले जम सरा सी सेम ही तो दे जने जम सरा स्टार्ट शेवेन दे स्टार्टिंग पॉइंट और दाई जम सरा से शेरे एंड पॉइंट दे तो दब जम सरा सी तदी कम डिस्प्लेसमेंट चे कम राजी जम सरा सब जीरो भाई या तो दिन अलावा मुंगा को सरे स्क्वायर डिस्टेंस वालू चिता दी जने जम सरा स्टार्ट शेवेन दे और वापस पदी जा माने एंड शेवेन दे तो तदीबम जम सरा सराजी डिस्प्लेसमेंट बसराजी जीरो भाई जक होदल नमा खबर लिखले राची डिस्प्लेसमेंट बसी पॉजिटिव की देशी नेगेटिव की देशी और जीरो होम के देशी